کچره یو انسان ته ډیر ټایم نه ټوخی وی او د ټوخی سره سره داغه مری هم دنه طرف نه سوی او درد کوي او داغه سره کوم هم په مری کې چې زمونږ आवाज جوړوي چاغه ته په میډیکل کې وایکل کارډ ویل شي هغه هم پر سیدلې وی لک شانتي چې داغه سره داغه په وجود باندې تبه راځي ور سره وجود ستړي او ستمانه او دردونه کوي نو دته یو بیماری شوی چې هغه په میډیکل کې لارنجایټس ویل شي او مونږ ورته په پښتو کې ویل شي چې مری خراب شوی دا زیاتر د بیکټیری د وجې هم کیږي د فنګل د وجې هم کیږي او د وایرس د وجې هم کیږي او هغه کسان چې هغه ټیچینګ کوي یا غانه وای چې ډیر زور سره هغه وای دغه د وجې هم کیږي یا کچری چاته الرجی یا ډیر زیات سیګریټس کی یا کچری د ډیر ګرمایش د وجې پدې کې زهم راشي دغه د وجې هم کیږي د دې علاج د دې کنډیشن مطابق کیږي انټي وایرل انټي فنګل انټي بیکټیریل میډیسن او سټیراید او پینکلر ورکول شي او د دې لپاره د آرام ضرورت هم وي اندغه شان میډیکل انفارمیشن د پاره زموږ سره اوسې او دا ویډیو در سره مخکې شیر کړئ. شکریہ. الله حافظ.